بسم الله الرحمن الرحيم. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. سورة المعارج يوكم درشم سفارة آية نمبر 2 نوالي ترشد تسفور مخي الله جل شانه دا كافران أغبت خوين بيان كي چې الله پې خوشحالي راولي نو بیا به خولوي او چې تکلیف ورته ورسي نو بیا فریادونه کوي. خو هغه مسلمانان ذکر کوي چې چا کې اته صفات دي نو الله وایي هغه د دې نه بچ دي. الا المصلي دا الا استثناء منقطع ده په معنا د لاکن ده ای لاکن المصلي الله وایي هغه کسان چې هغې مونځونه کوي من گزاری ناغی دغه خوینه نه بچ دي. الذين هم على صلاتهم دائمون اغه من گزار چې په خپل منځونو باندې پابندي کوي همیشه والی کوي. دائمون مفسرین درې مطلب ذکر کوي. یو خدا چې یو حافظون د مکتوبات اے پینځه وخت منځونه پینځه وخت منځي همیشه کوي. دا نه چې یو کړي دوه کړي درې کړي. یا دائمون دا غا خلق دی چه منزت ولاری دائم دائم پارابه کی ولار تاوی اکا پیغمبر علیہ السلام ما نکڑه وان چه تاسو پا ولار و بو که و دسمات مکوی نها عن البول فی الماء الراکب. نو دائمون مطلب دا چه منزت که دا سی ولاری چیو فاول خواه نگوی بلکه حمتن اللہ تا متوجی. حدیثو کراغلی صحابه بدا سیموز کهو لکه داغی اخیری موسی چې ګویا موږ ته د بل منځ مقام یې لو شو کوم یې لو باندې شي. یا دائمون ایک شرون التتوع د فرض نه علاوه نفلی منځونه کوي، تهجد کوي، چاش کوي، اشراق کوي، اوبه دی روزه کې صلات تسبیح کوي، هغه وو د منځ شي وته. نګور الله جل شانه په دې تو صفاتو کې لومبني د منځ ذکر کوي ځکه دا منځ الله ته ډیر خوښ دی. و روزه کې الله جل شانه شل تر رکعت تراویح رو لګل دا اخترونو په موقع باندې دوه رکعت مونږ رو لګل. حاجی شیخ ټکل تواب نه فارغ شنه دوه رکعت مونږ کې مقام ابراهیم سره دا رنګ انور تندر نشي سومه تندر نشي نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې څو قسم حالات راځي نو مانځه ته متوجه کیږي. دا الله دې مونږ څنګه وخته مونږ گزاره مونږ روزي په شوق باندې نشو منظم دخل اخوه کاری اللہ وینا علا صلاتهم دائمون. دیپ منظر باندی دائمون ہمیشہ والے کئی. والذین فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم ذن صفت اللہ تعالی بیانی چ الله ولا مال ورکړي باغی کې صحیح حصہ ده الله په نوم باندې مقرر کړي او هغه ورکړي له سائل او محروم وسو غواړي سائل طالب ته وایي چې کوم نه چانه او شي غواړي او سوال کوي او محروم هغه چاته وایي چې هغه نه غواړي. ته محروم مفسرین ګڼ تعبیرات ذکر کړي. وي محروم هغه مسلمانانو ته وایي ليس له سهم فی المسلمین کی مسلمانانو کې داغي صحیح سم مقرر نه ورنه وي نو ایمان یې راوړي. یا محروم هغه چاته وي چې لا ينوي له شيء الله ولا مال او حال او جزات ورکړي او بیا ولا چل نه ورنه هاي کې نمو ناراضي دې ته محروم. یا محروم المسلم الفقير هغه مسلمان چې هغه کمزور وي. یا محروم هغه چاته وي المتعفف چې څوک د سوال نه ځان بچ کړي لوګي او نهر ته ری خلاص نه نشي. یا محروم داغه مسلمانانو یجی او بدل غنیمت چې مسلمانانو په غزا وکړه او مال غنیمت په تقسیم شو نه دی ورسره راغی دې محروم پاتې شو. یا محروم هغه انسان ته وي دا انسان فصل باندې پترا وي مال او حال ته نقصان ورسي دې ته محروم وي. او څوک چې محروم المملوک غلامانو ته وي الله ودی په خپل مال کې حصہ مقرر کړی لسائل والمحروم وسوک واړی او کسوک نه واړی
خودی ولا ورکړه کوي. بعضې مفسرین لیکي چې محروم ځناورو ته وایي، ځکه انسان خو غوښتی شي چې بایي زه وږې ما زته کېمه، او ځناور خو بې زبانه دي، هغې نه شي ویلی. نو الله وجي د هغې ځناورو خیال ساتي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو اوښ راغی فریاد یې کړه، دا د نبي علیه الصلاة والسلام معجزه وه. د ځناورو په خبرو مو هغې پوهېده، ویې لکه دا اوښ د چا دی؟ اوږده د پلاني انصواري دی، هغې راوغوښته وي دا اوښ ستا باره کې شکایت کوي، دا مالک ما باندې کار ډېر کوي او آخر نه راکوي. نو الله وی دی سائل والمحروم، دا بای زمیندار ساروی ساتي خو دې ګیا د بېخه خرڅه کوي، نو بیا په سارو باندې لوګي او نارې تېروي. الله وی نه دی سائل والمحروم، که څوک غواړي نو هغې نه هم ورکوي او که څوک نه غواړي نو هغې نه هم ورکوي. بعضې مفسرین لیکي چې الکلب یو سړي سپي یو ځناور ساتلی دی او دې هغه نه ورکوي، نو دا هم پکې داخل دی. إلا المصلين مگر ها کسان چې مون گزار دي دی بابچی د جهنم نا الذين هم مون گزار هم على صلاتهم دی بمون زنو باندې دائمون همیشه والی کئی والذین او هاغ کسان فی اموالهم جددی پا مالونو کی حق حسد معلوم مقرشوی مفسرین لیکلی چې د آیات کې دلیل دی چې زکات مقرر شوې ده. فصل ځان نه کړه دا د لسکو ځان نه لسکو نه ځان نه او د آیات کې الله تعالی خو ته بیان دی او دې کې شو دا قیامت کې مزه یې نه شو دي. لسائلی بار د وختونو والمحروم او د بار د نغوونکو اللهم